د پسې دا مې ستا کاره پیره وی دا دنیا نیمګړې ده نو څه وکړم دا دنیا نیمګړې ده نو څه وکړم وخت را په شا کړې ده نو څه وکړم او ته ورته زمانه هم ډېر وږی ته ورته زمانه هم ډېر وږی او ما له خدای را کړې ده نو څه وکړم دا به بیا ووایه دا به بیا ووایه دغه دی خو رومانوي غضب وي خو زه به درته انټي رومانوي وایي ستا د کدو په شانتې سر دی تا ته څه پته ده او پوزه دې نه ده سلیپر دی او که دې د سرو شونډو صفت نه کوم خفه به شي بیا که دې د سرو شونډو صفت نه کوم خفه به شي بیا سم په کدو کې ټماټر دي او تا چې ویښته په سر دنګ کړي وو د خوند لپاره تا چې ویښته په سر دنګ کړي وو د خوند لپاره او ما وی په سر پورې دې ښکر دی تا چې ویښته په سر دنګ کړي وو د خوند لپاره او ما وی په سر پورې دې ښکر دی تا ته څه پته ده او ما ته په مخ لاسونه مه وهه یریږم درنه ما ته په مخ لاسونه مه وهه یریږم درنه او مخ دې د سټ نه هم ببر دی ما ته په مخ لاسونه مه وهه یریږم درنه او مخ دې د سټ نه هم ببر دی تا ته څه پته ده او چرته په حسن غرور مه کوه بلا یې سمه چرته په حسن غرور مه کوه بلا یې سمه په تا مین هم هسې خر دی او چې په خندا دې داړې چینګې کړې حیران شو چې په خندا دې داړې چینګې کړې حیران شوم درته او ما وی پیری مې په نظر دی او اشنا د تیښتې لار مې نشته ویم چې چېرته لاړ شم اشنا د تیښتې لار مې نشته ویم چې چېرته لاړ شم او ستا نه مې ژوند ته اوس خطر دی او ریباره تا چې راته ووایې یار دې خواله راځي ریباره تا چې راته ووایې یار دې خواله راځي نو ما ځان ته جوخ یخی پیمپر دی ریباره تا چې راته ووایې یار دې خواله راځي نو ما ځان ته جوخ یخی پیمپر دی ته په آیین کې ځان ته وګوره بیا هله وایه ته په آیین کې ځان ته وګوره بیا هله وایه او ستا د مرۍ په ځای خو غور دی او چې د دنیا ښکلې پرېږدي او خلک تاله راځي چې د دنیا ښکلې پرېږدي او خلک تاله راځي نو هغه سړی هم ځناور دی او ستا په جوسه کې راته هر یو ځناور ښکاره شو ستا په جوسه کې راته هر یو ځناور ښکاره شو او دا ټول وجود دې چړیاګر دی خورشید خو تا تش په ډوډۍ باندې ساتلی نشي خورشید خو تا تش په ډوډۍ باندې ساتلی نشي او خېټه دې نه ده سم کولر دی